الرحمن الرحیم. نننی چې کوم کلاس دی هغه زمونږ د کلر کورکشن حوالې سره دی او دې نه وړاندې تاسو سره ما لاګ فوټیج ډسکس کړو. نو دا چې تاسو ته کوم فوټیج ښکاري دا لاګ فوټیج دی. ټیک ده، د دې به موږ کلر کریکشن څنګه کوو دغه به تاسو یو څو لمحې بعد ووینئ چې it could be quite change really. So color correction دپاره د ټول نه مخکې به راسئ تاسو دې کلر باندې به تاسو کلیک کړئ. چې کله تاسو په کلر باندې کلیک وکړو بیا به تاسو سره دلته راشي یو پینل، دې ته ویلی کېږي لومیټري پینل. او بیا چې تاسو دلته دا کوم درې کرښې نه نو دا نور options دي. Okay, it will be discussed after some time. Okay, so مونږ خبره د بیسیک کریکشن کوله، نو نن به مونږه د بیسیک کریکشن خبره کوو کوم چې مونږ سره دا وخت دا دی. نو کله چې مونږ په بیسیک کریکشن باندې کلیک وکړو اوکې زمونږ سره چې کوم دی ورایټي اف options زمونږ سره راشي. اوکې نو د هغې نه وروسته زه دا لیږ مخکې بوځم او په دې زه دا الرېډي سلیکټ دی. اوکې سو موږ سره چې کوم دی کله چې موږ په بیسیک کریکشن باندې کلیک وکړو موږ سره انفول لټ راغلی. دې حوالې سره به موږ خبره کوو په را روان کلاس کې. د لټ حوالې سره ما سپیسیفیک ځان له یو کلاس ایښی دی، د دې کلاس نه وروسته نو بیا به چې کوم دی د لټ ټایپ هغې حوالې سره به خبره کوو. اوس صرف دومره ده چې دا زمونږ سره لټس دی او دا نن دی. دا چې کله مونږ کلیک کوو مونږ سره کسټم براوزر ایلیکس د دې فنکشن څه دی د لټ. نو دا یو په شان د فلټر دی، څنګه چې په موبایلو کې مونږ ویډیو کوو مونږ وي دا فلټر پې ولګه دا فلټر پې ولګه همدغه رنګې د دې مثال دی. نو مونږ که دا چېرته ولګوو ګوره دا داسې چینج شو، صحیح ده، دې سره داسې دا چینج شو. نو دا مختلف لټس زمونږ سره دي چې دا تاسو استعمالولی شئ. اوکې را به شو نیل ته. دا زمونږ سره چې کوم دی وایټ بیلنس دی، دا زمونږ سره چې څومره هم دلته وایټ کلرز دي څومره هم کلر چې زمونږ سره دي که هغه ګرین دی هر څرنګه ریډ ګرین بلو دا ټول مونږ سره دا ټیک کوي. څنګه وایټ بیلنس باندې چې کله مونږ کلیک شو دا ویب وایټ بیلنس سلیکټر دی، نو دا به مونږ په دې کلیک وکړو را به شو دلته دا تا ته ټول رنګونه ټیک کوي. ګوره ټیک یې کړو اټومیټیک تا ته کلیک کو ځکه چې بیا مثال کې کنټرول زیډ زوام کنټرول زیډ ما ووه ټیک ده که نه. نو تاسو دې ټمپریچر ته خیال وکړئ دا ټول سیم دي. که موږ دا روانو او دلته بیا کلیک کړو ګوره دا به هم چینج کېږي دا به هم چینج کېږي، ټمپریچر به هم چینج کېږي، ټینټ به هم چینج کېږي. اوکې نو په دې کې چې کوم دی دا بلو دی او دا اورنج دی، دا میګانټا ده او دا گرین دی. ټینټ اصل کې بس کلر ته ویلی کېږي، مطلب موږ سره گرین دا هم یو کلر دی خو دا یو پروفیشنل ټرم دی ټینټ. او دا چې کوم دی ټمپریچر چې کوم دی د یو کلر چې کوم کولنس او وامنس دې ته دغه ویلی کېږي ټمپریچر ویلی کېږي. نو که موږ مثال کې طور پر دا ټمپریچر مونږ اپلای کوو اوس ګوره دا اورآل دا بلو دی، دا که مونږ بلو ته راوړو نو څنګه کلر مونږ سره داسې لکه ټنډه او یخ غونته کې دغه ورکوي اثرات ورکوي افیکټ ورکوي چې دا داسې یو یخ غونته کې دغه ورکوي کول افیکټ ورکوي. ټیک ده. او دا وام ورکوي ځکه چې سور دی او اور چې کوم دی هغه سوري، نو دا هغه شانته کې یو افیکټ ورکوي. او دا گرین دی ورآل که دا داسې بوزیټ نو دا گرین دی. ټیک ده، دا د دې آپشنز دي. بیا موږ سره چې کوم دی ټینټ دی، نو ټینټ کې زموږ سره ایکسپوژر دی. تاسو ایکسپوژر د دې ځای نه او دې ځای نه کمولی شئ. ایکسپوژر ته وګوره تیز شو. ټیک ده. دا کنټراست دی. ټیک ده، کنټراست موږ دا کلیر شو. هایلایټ دی
یو شیز ته هایلایټ کې کنه لایټ او شیډو ور سره چې کوم دی وایټ بلیک ټیک ده دا زموږ سره سچوریشن دی نو سچوریشن چې کوم دی ایز ا هول موږ سره دا ټیک کوي ټیک ده دا زموږ سره دا ټیک کوي اوکې نو که تاسو اوس دا مثال په تور ایډیټ کول غواړئ دا نو اول به د ټول نه مخکې تاسو داسې کار کوئ چې لټ به اپلای کې بیا د وروسته د هغې نه وروسته به تاسو پکې بیا ایډیټینګ کوئ دا او شارټ کټ کلاس زمونږه او تاسو پې پریکټس وکئ را روان کلاس به زمونږ د لټس حوالې سره اوکې همدې سره وکړئ اجازه خپلولو ته ملاقات وکړو تاسو سره په بل یو اپیسوډ کې خدا حافظ